دا خالی میں بی بی بغے کے نازنین دا اولین و آخرین دا قدردان دا اولین و آخرین دا قدردان دا خلای مشون دا او سردار مرسلین دا اولین و آخرین دا قدردان دا اولین و دا قدردان دا خالی میں بی بی بغیر کے نازنین دا اولین و آخرین دا قدردان دا اولین و آخرین دا قدردان دا فلائی مشون دا او سردار مرسلین دا اولین و آخرین دا قدردان دا اولین و آخرین دا قدردان دا خالی میں بخت باربر دے غیق دے برد نبی سرور دے خالی میں بخت باربر دے غیق دے برد نبی سرور دے غیق دے برد نبی سرور دے آمین لفظ جگر دا گلورین دا اولین و آخرین دا قدردان دا اولین و آخرین دا قدردان دا خالی میں بی بی بغیر کے نازنین دا اولین و آخرین دا قدردان دا اولین و آخرین دا قدردان دا خلای مشون دا او سردار مرسلین دا اولین و آخرین دا قدردان دا اولین و آخرین دا قدردان دا محبوب درب دینا زولائے گل دب گل در خولائے محبوب درب دینا زولائے محبوب درب دینا زولائے اللہ استیلائی بدعا اولین و آخرین دا قدردان اولین و آخرین دا قدردان خلای مشون دا او سردار مرسلین دا اولین و آخرین دا قدردان اولین و آخرین دا قدردان کلی بزرنو بند راجدار چار خلی میں بی سرتاج دار کلی بزرنو بند راجدار کلی بزرنو بند راجدار زلطا سکن زرنو تا خود نبی دا اولین و آخرین دا قدردان اولین و آخرین دا قدردان دا خالی میں بی بی بغے کے نازنین دا اولین و آخرین دا قدردان وی جار اولین و آخرین دا قدردان کشف خفض رحمان چی بیرترین اللہ
قدردان دا هو اول و آخر دا قدردان دا ولي مشهود او سردار مرسلین دا اول و آخر دا قدردان دا هو اول و آخر دا قدردان وړاندې کیږي په ډیره مینا د کاشف سټوډیو له طرفه په आवाज د ګرانو محترم جناب حاجی خلیل الرحمن صاحب او شهناز رحمان آصف صاحب او مولوی حافظ رحمان کاشف صاحب خدای دې وکړي چې دستا ستندا پرې ماتشي والسلام.